اسرار رتل سے وہی کہنا چاہیے دا ضروری نه ده نادانه چې هم ستا به کېږي دا ضروری نه ده نادانه چې هم ستا به کېږي د قسمتونو فیصلې په اسمانونو شوي او ته په ځمکه کرښه راکاږې چې دا به کېږي زه ستا د مینې نه منکر نه یم خو څه وکړم زما حالات مال د دې اجازه نه راکوي چې بوډۍ مور د غریب اوبو ته داسې پرېږدم د خپلو وروڼو د لاسونو نه کتاب وتروړم ناجوړه خور چې ما ته وګوري ځان کلک کړي وایي ما له دارو مه راوړه خیر دی لالا جوړه وشوه ډوډۍ به خدای راکوي خار پرېږده خپل کور له راځه د لوږې نه مرو لږ شان وروڼو له مور له راځه هغه هم ټیک وایي چې خار کونړی شوی دی اوس هغه هم ټیک وایي چې خار کونړی شوی دی اوس هر وخت بمونه وي غوغا وي جوړ قیامت جوړ وي خو دې غوغا کې هم د کلي کور اواز اورم چې بنګړي وینم د ناجوړه خور اواز اورم هغې لیونی زمانه هر وخت بنګړي غوښتي وو وړې سیالۍ لکه شري رور بېلوري غوښتي وو د مور د زوړ څادر پیوند زما په زړه کې جوړ دی پلار خو مې دې ارمان تر ګوره پورې ورسوه چې لوی افسر به شي او ټولې مسلې به حل شي په کلي کور کې راولاړې کشالې به حل شي ته راته وایه دې حالاتو کې زه څه وکړم که خار پرېږدمه نو د لاس نه مې کتاب غورځېږي او که تا له لاس در کوم د خپل څادر خپې وباسي ځکه چې ته د ششمخل په رڼاګانو پایې او چې سیلی راشي نو زموږ د ډیوې ساه وباسي زما په ژوند پورې ستا ژوند تړل منم ګرانې ژوند که مې ستا شي نو خبر یې ګرانې څه به کېږي د مور خپیب د خپو جنت مې له قسمته وځي که بنګړي یو نه سمه هغې لیونی له دوایي وانخلم زه به ناجوړه خور ته ډېر زیات ملامته شم که شرې رور د جهالت تیرو ته څنګه ګزار کړم بل خوا زما د محبت رڼا لمر ډوبېږي زه خم انسان یم ما خو مینه کړې زړه لرم خو زما غربت زما د مینې په مریغ دی ځکه په خپله زه د خپل تنکي ارمان قاتل شوم بس په دې پوه شوم چې خپل ځان باندې جبر وکړم خو خپل جنت کور د غربت د تېزندو آزاد کړم ګرانې ما پرېږده په دې ښار کې ډېر غټان اوسېږي ځان د څوک سیال وګوره ډېر خوشحالي به لري ځان د څوک سیال وګوره ډېر خوشحالي به لري